هر هغه څوک چې دا له یاده باسي چې د ملي یووالي حکومت د یوه توافق پر اساس رامنځته شوی نو د تیر تاریخ سخت حالت یې انتظار باسي. د حکومت اجرایه رئیس عبدالله عبدالله وایي چې د حکومت د مشرانو ترمنځ په تصمیم نیولو کې موجوده اختلاف د دې لامل شوی څو د امنیت د ټینګښت، د اقتصادي وضعیت ښه والي او د توریزم سره د مبارزې په برخه کې لازم کارونه ترسره نه شي. ښاغلی عبدالله عبدالله بلخ ولایت ته د هغه سفر په ترڅ کې چې اصلي هدف یې د شمال زون د امنیتي چارو بررسي ښودل شوې ده، په مزار شریف کې یو خبري کانفرانس ته وویل هر هغه څوک چې دا له یاده باسي چې د ملي یووالي حکومت د یوه توافق پر اساس رامنځته شوی نو د تیر تاریخ سخت حالت یې انتظار باسي. سلام وخت په خیر، زه شاپور بختیار او تاسو د تودې خبرې خپرونې لیدونکی یاست. په دې خپرونه کې د دې بحث لپاره سره میلمانه دي د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی میاګل وسیق، د ولسي جرګې غړی ښاغلی ډاکټر زهیر سعادت او همدارنګه د ولسي جرګې غړی ښاغلی عبدالجبار قهرمان، ټول ستړي مشي بس بخیر راغلی. ډاکټر صاحب، در آغاز به شما چیزی را که رئیس اجرایه در مزار شریف و اشاره کردن، گفتن کسانی که فراموش میکنند که حکومت وحدت ملی به اساس یک توافق به میان آمده، پس تاریخ گذشته یعنی تاریخ سخت گذشته انتظارشان میکشد. هدف از این جمله به نظر شما چیست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام خدمت بینندگان تلویزیون طلوع نیوز و میهمانان گرامی شما، همکاران تکنیکی تان، آنچه را که رئیس های بجرایه رای کردن در سخنان خود در مزار شریف، حالا هدف از اونا چی بود، هر چی که بوده باشه مربوط به اونا، چون نمیخوایم که جملات از اونا را من تعبیر بکنم راست یا چیز یا غلط، اما میخوایم این را خدمتان عرض بکنم بلی. که تاریخ چهار دهه گذشته افغانستان نشان داد که یک تازی ها انحصار گرفتن در قدرت در انحصار یا حکومت های متشکل از یک حزب یا بالاخره حکومت های متشکل از یک گروه، اینا همیش ما در چهار دهه این حالت تجربه کردیم، یعنی نتیجه نداد. یگانه چیزی که این وطن میتونست از این بحران، از این حالت نابسامانی، از این بدامنیتی نجات بده، او تفاهم بین گروپ ها و گروه ها بود. انتخاباتی که در سال گذشته در سال 93 انجام شد، طبعا آنچه که مردم افغانستان توقع داشت در نتیجه از اون انتخابات ما به دست نوردیم. یعنی ضرور بود که یک انتخابات شفاف عاری از تقلب برگزار میشد و هر آنچه که نتیجهش می بود قابل قبول برای مردم افغانستان، اما متاسفانه چنین نشد. ما در نتیجه انتخابات چیزی به دست آوردن نتونستیم که مردم ما او را قبول بکنند. بنان مجبوری ها، ناگزیری ها و بالاخره منافع ملی و همچنان منافع مردم ایجاب میکرد که بیوز ما از اون طریق نتانستیم در روی یک توافقنامه سیاسی آمدیم، یک تفاهم ایجاد شد به نام توافقنامه سیاسی. در توافقنامه سیاسی به این معنی که اگر از دو دیدگاه ببینیم، از یک طرف تیمایی که با هم رقیب بودن، رقابت داشتن، هر دویشون شامل نمی توافقنامه سیاسی شدن، و از دید کلانتر اگر ببینیم کسایی که مربوط به این تیما بودن خود طبعا در برگیرنده مجموعه افغانستان بود و اونا هم به شکل از اشکال مربوط به می تیمای انتخاباتی بودن، اینا هم خود در حکومت در نظام دینمی ساختار سیاسی دخیل دانستن. بله. یک اعتماد خوبی به وجود آمد، یعنی مردم فوق العاده امیدوار شدن، حتی بالاتر از اینکه از طریق اگر انتخابات دست پیدا میکردن به قدرت سیاسی به نظام اعتماد میکردن، اما در نتیجه توافقنامه سیاسی اعتماد بیشتر پیدا کردن. احساس به این شد که دیگر در اینجا مخالفینی وجود ندارد. تنها مخالفین به نظر شما چرا رئیس جمهور و رئیس اجرایه دوش حکومت تشکیل دادن؟ چرا میشه رئیس اجرایه شکایت داره اما رئیس جمهور چیزی نمیگه؟ ما خواهم میره خدمتتون عرض میکردم، نه یک مقدمه خدمتتون عرض کردم. خب وقتی که حکومت وحدت ملی به وجود آمد، خوب می بود که در اینجا از اعتماد سازی بیشتر صورت می گرفت. همونطور که توافقنامه سیاسی به وجود آمد، از این توافقنامه سیاسی استفاده اعظمی می کردن و اعتماد سازی بیشتر به وجود می آمد. اما متاسفانه آنچنانی نشد. این دو تیمی که توافقنامه سیاسی را ساختن، اعتمادی که مردم بالای حکومت وحدت ملی کرد، روز به روز شما میبینید کشمکش های داخلی بیشتر شده میره، امتیاز طلبی ها بیشتر شده میره، رئیس کسانی که در اطراف رئیس جمهور قرار دارن بر از او گوش زد میکنن یا مشوره غلط میتن که رئیس جمهور میگن که شما خب صلاحیت عام و تام دارید چون رئیس جمهور افغانستان هست، مطابق به نمیفهم قانون اساسی و این صلاحیت ها در اختیار شماست، باید این کارهای را انجام بدین. او طرف هم که دکتر صاحب عبدالله رئیس اجرا
اجرایی هستند و نظر به اعتمادی که بالای حکومت وحدت ملی داشتن یا کردن به این فکر هستند که در هر کار باید مشوره صورت بگیره. ما اردوی ما یک حکومت هستیم، اگر مشوره صورت بگیره شاید هم کار به شکل درستش به پیش بره. اگر قرار شود در بعضی جا مشوره صورت بگیره، در بعضی جا باز خسرانه کار بکنن، این در حقیقت امو تیشه زدن بریشی امی حکومت وحدت ملی است، به اعتمادی را بیشتر ساخته میره و امی دوستی امی اعتمادی که به وجود آمده آهسته آهسته میخوان این اعتماد کم رنگ شده بره. امیدوار هستم که هر دو رؤسای حکومت وحدت ملی، مشاورین از اینا باید بیوز از این که به یک تازی بپردازن، کوشش بکنن که به وحدت ملی فکر بکنن، کوشش بکنن به همدیگر پذیری توجه داشته باشن و ضمناً کاری نکنن که فعلا ما در اختلاف دیدگاه ها هستیم، اختلاف دیدگاه ها به اختلاف عمل تبدیل شود که باز وقت مشکل میشه، مشکلش به مردم افغانستان است. آنچه که رئیس اجرایی هم میگه شاید هدفشون همی بوده باشه که در بعضی موارد کارهای خسرانه صورت میگیره و این به نفع نظام نیست. ما اگر به عنوان حکومت وحدت ملی در بدن نظام شریک هستیم، باید در هر قسمتش مشوره بگیریم، حتی در تعیین کادرها از سلیقه کار میگیرن، حتی در تعیین کادرها مثلا از بعضی ابزارهای دیگه استفاده میکنن، مثلا کسی که یک توانایی کار دارد بنا به سلیقه‌های مختلف میشه. چند نفر مثال بدین کدام کادرها چگونه سلیقه را در نظر گرفتن؟ خب تا آنجایی که ما در جریان هستیم بیشترین کادرها که تا هنوز پیشنهاد میشه از طرف ریاست جمهوری رد میشه، یعنی به این معناست که یا خود شخص رئیس جمهور سلیقه میادم خوش نامده یا کسایی که در اطراف رئیس جمهور هستن اینا نمیخوان. در صورتی که همون کادرها شاید یک کادرهای مفید به مردم افغانستان بوده باشن، یعنی درست است که با یک گروه حزبی شاید ارتباط داشته باشه، اما از نظر کارکرد، تجربه، بالاخره تخصص، از نظر از اینکه بتونه یک کار به نفع یک سنگی را در دیوال ویرانه افغانستان بگذاره شاید به نفع باشه، اما متاسفانه اینمی زد و بندها به نفع نیست. به مو خاطر است که ما شاهد روزافزون ناامنی ها هستیم، به مو خاطر شاهد بد شدن وضعیت اقتصادی هستیم، به می خاطر ما روزانه به هزارها افغان ما و شما میال از وطن هم فرار فیزیکی دارن هم سرمایه خود از به بیرون میکشن، یعنی اعتماد بر آینده تشکر سعادت صاحب انشاءالله برمیگردم. وسیق صاحب، اجرای مشر دکتر عبدالله وی چی د ملی وحدت حکومت د مشرانو ترمنځ اختلافات دی سبب شوی چې نه په اقتصادي نه په امنیتي او په بلو برخو کې موږ صحیح کار وکړو؟ دلوی خدای پنام سلام پلو وړاندې کولو سره تاسو ته درنو میلمنو ته ستاسو سره تلویزیون درنو لیدونکو ته که داسې دغه اول خو دغه ټولنه هغه ټولنه نه ده چې موږ ډېر توقعات ځینې ولرو. یو بل دا چې څلوېښت کاله جنګ تیر شوی، د دغه څلوېښت کاله جنګ په تېرېدو سره په څنګ کې د ده چې ډېر تجارب او یو په څنګ کې د ده یو منفي فرهنګ هم په خلکو باندې دغه شوی، یعنې په یو شکل د اشکالو تپل شوی. دا په دې معنا چې هیڅوک په خپل حق نه قانع کېږي، هر څوک د دې وطن مشکلات په خپل وجود کې ویني، یعنی دا مشکل شته. یو عادي سړی ته هم چې وایي چې که ماته دا دغه راکړي زه یې جوړولی شم، زه یې دا کوم، حال دا چې که عمل نه شي بیا ډېر مشکل دی ورته. نو منظور په دې کې دی چې په دغه وروستۍ انتخاباتو کې د دواړه ډاکټر صاحبانو په دغه ټیمونو کې خلک وو، زیات تعداد خلک وو، او انتخابات په دې خاطر دی چې موږ یو چا ته رایه ورکوو چې برنامه ولري او دغه ظرفیت او توانایي وي چې وروسته وشي کولی دی په دې وطن کې هغه نیمګړتیاوې، هغه وروسته پاتې والی، هغه نور مشکلات چې دي د دې د حل په خاطر یعنی استوار او قوي ګامونه واخلي. نو اصلي خبره په دې کې ده چې اوس دا ایجابول دای جوول د انتخابات نو وروسته څنګه چې ساده سبول دا ډیر ښه دی چې یعنی چون ضرورت افغانستان دی او افغانستان دی حالت نه باید ووزی، او کچیر چون د انتخابات و جریان د مختلف خواونه یعنی تر پختنی لاندې راغی او بالاخره دوی په دې سلا شو چې یو تفاهم ته ورسیږي او د یو سیاسي تفاهم په نتیجه کې یو دغه رامنځته شي چې یعنی د انتخاباتو هغه نتایج ډېر دغه نه شو، یعنې هغه ته ډېر ارزښت ورنه کړل شو او
نو په دغه سی او حالت کې دغه حکومت وحدت ملی په دې خاطر چې افغانستان ونه پاشل سی په دې خاطر چې افغانستان کې ناامنی را نشي په دې خاطر چې دغه ارزښتونه چې ایجاد شوی دغه ارزښتونه د منځه ولاړ شي اوس خبره ده دغه توافقنامې سیاسي ته اشاره کوي وایي توافقنامه شوی عمل ور باندې کوي یعنی قسمه دې مسایل ته اشاره کوي نو دغه ډلې چې په دواړو خواوې کې دوی اوس یو د دوی غوښتنه ده د دوی غوښتنه دي یو د خلکو غوښتنه ده د دې زمان غوښتنه ده د افغانستان غوښتنه ده شاید چې په دواړو خواوو کې داسې کسان شاید موجود واوسي چې په کمپاین کې عملا کمپاین یې کړی اما اوس توقع لري چې یو چیرې باید حتما واوسي اوس زه فکر کوم چې په افغانستان کې د افغانستان ضرورت دا تقاضا لري چې په افغانستان کې داسې یو نظام داسې یو تعداد خلک چې دوی قانونمندي ولري دوی قانون ومني او قانون په ځان باندې پلي کړي او واقعا پاک سپېڅلي او متعهد ملي ګټو ته اوس دغسې خلک باید اوسي څو چې داسې یو نظام رامنځته شي چې د خلکو رضایت حاصل شي او خلک د نظام تر څنګ ودرېږي نو بناً په دغسې یو حالت کې توقعګانې هم شته د دواړو خواو نه چې دغه دوستان چې دوی کمپاین یې کړی نو اوس هغه څه چې لازم دی اکثرا یعنی دوی نشي کولی ترلاسه کړي هغه چې ګویا د ده د توقع سره سم د ده حق دی ما وویل چې زمان بل څه توقع لري اما داسې مشکلات نو اوس د دغه وضعیت په رامنځته کېدو سره زه فکر کوم چې ډېر به مشکل واوسي چې زمونږ د غوښتنې سره سم هر څه هماغسې سم روان شي ټول مشکلات حل شي او زه مطمئن یم چې دغه نارضایتیګانې په شکل د اشکالو یعنی موجودی اما زه په دې باور یم چې دغه دواړه ډاکټر صاحبان دوی دا تفاهم دا توافق لري او دوی دغه نیت لري چې په افغانستان کې دغه مشکلات حل شي صاحبان یو ډاکټر صاحب اشاره وکړه چې اختلافات سبب شوی دی څنګه دوی توافق لري چې شکایت لري دی وضعیت نه دی دغه نسبی اختلافات چې اختلاف نه دی تفاوت د سلیقې دی یعنی په مجموع کې ټول غواړي چې افغانستان د دې حالت نه ووسي اما اصلي خبره چې دومره په اصطلاح اختلاف په نظریاتو کې یا په بعضې ګمارنو کې احتمالا موجود ووسي مننه کوم قرارمن صاحب تاسو فکر کوئ د دې خبر سره موافق یاست چې دا اختلافات سلیقوي او دواړه به د دې لپاره دا اختلافات رامنځته کړي وي چې د افغانستان د آبادۍ لپاره وي بسم الله الرحمن الرحیم لومړی لیدونکو ته تاسو ته ستاسو میلمنو ته تخنیکي همکاران ته ټول ته خپل نیکې لو سلامونه وړاندې کوم چاپورجان ما او تا پر دغه موضوع باندې مخکې له دې نه چې دا حکومت جراسي زما یادیږي په یو میز کې مباس لرلی دي څو ځلې که دا یوټیوب ته خلک مراجعه وکړي کیدای شي زموږ هغه خبرې پرتې وي چې هغه وخت کې موږ پر دې باندې بحث وکړي او ذهن پر دې جوړو چې پردي سوربریتي بیرونیان نه غواړي په افغانستان کې یو مضبوط حکومت غواړي چې په افغانستان کې یو کمزوری حکومت حاکم شي حتی د کابل پر چاپیریال درست تسلط ونه لري خودسری تر ډېره حده پورې په اطرافو کې زیاته شي او مصالح مخالفین هم د موقع څخه استفاده بعضې ساحې تر تسلط لاندې راولي د یو حکومت په ځای باندې څو حکومتونه ظهور وکړي دلته به اوبه خورا ډېرې خړې شي و پردیو ته به ډېر اسانه شي په خړو اوبو کې د مایانو نیول هغه خپل بعدي پروګرامونه چې دوی لري د هغوی دپاره دلته په کار دی یو ضعیف او ناتوانه حکومت پر دې باندې اګانه د بیرونه څخه هم کار وسو او په کور کې دننه کرزی صاحب دی خدای لري کرزی صاحب هم په دې کې ډېره پوره همکاري ورسره وکړل داسې یو څه یې تر شا پرېښول لکه پر یو نړېدلي پاڼ باندې چې یو څو کسان پرېږدي او هغه په دغسې حالت کې اوسېږي چې معلوم هم نه وي چې یو ساعت به یي یا به نه وي او په زمن کې اوس په بېخ هم وراخته یې بېخ هم ورکاږي
او هغه هلته پاس چې پر پاڼ باندې څوک سره ناست دي هغه هم داسې خلک دي چې ټوله ورځ یو بل په وژو سره وایي په یوازې د دې باندې چې د وطن لوی ګټو ته ترجیح ورکړي خپلو ګروهي ډلو ګټو ته ډېره ترجیح ورکوي دا به په اصطلاح باندې یو معجزه وي چې موږ وتوانېږو دا کښتۍ ساحل ته پرې باسو خورا په ټولنه کې بد حالت حاکم دی ټولنه هر اړخیزه شټاپ حالت ته تللې ده شاپور جانه هم د ټولنې اجتماعي اړخ که وګورئ هم کې اقتصادي اړخ وګورئ هم کې سیاسي اړخ وګورئ هم کې امنیتي اړخ وګورئ ټول ناشي د دغه څخه دي چې د بیرونیانو او د کورنیانو په ګډه همکاري باندې دلته داسې یو څه تر منځ لاس راغلل لکه یو موټر کالبوت چې سړي ته په لاس ورغلی وي کالبوت په دې معنا باندې چې د بیرونه څخه خلک ورته ګوري چې حکومت دی موټر دی ټیرونه لري موټر دی ولې دننه په هغه کې نه اشترینګ شته نه انجن شته او نه په اصطلاح د حرکت توانمندي شته دغسې یو حالت سره سړی تشبیه کولی شي دغه اوسنی حالت زه واقعا د دغه حالت څخه سخت رنج وړم او موږ یو هیله درلودل چې ګوندې خدای دغه حاکم سیاسي ډلې وتوانېږي په دې باندې چې یوه لویو ګټو ته ترجیح ورکړي دغه د پردیو پروګرامونو او پلانونو چې هغوی د دې ملت په برابر بد نیتونه لري هغوی په اوبو کې لاهو کې هغه هم داسې وختل او داسې کرا کرا د دغه ازاراتو د دې خلکو څخه داسې څرګندیږي چې دوی دا نیت نه لري زه چې هر ماښام پر اته بجې د ملي تلویزیون خبرونه تعقیبوم و تاسو ته باید هغه وخت معلومه شي دا ټول ملت یو شي ته ځیر شي د اتو بجو خبرونه دې واوري چې د اوله سره شروع کیږي بیا تر اووم سړي پورې دغه اجرات چې په څلېرویشت ساعته کې ترسره شوي اول خو نیم یي نه د نیمو اجرات یي نه هغه څوک چې موجود وي هغه اجرات چې ترسره شوي نو تاسو ټولو ته باید دا سوال حل شي چې اصلا ستاسې په دپاره د چا سره په دې هکله باندې دا نیت نشته چې دغه کښتۍ ساحل ته په یو نورمال حالت کې پورې باسي یو مسلې ته مخکې اشاره وشو ډاکټر صاحب اشاره وکړه چې دلته د کتازۍ مسله ده یعنی انحصار غواړي ځینې کسان چې مستقیما اشاره ولسمشر ته ده چې نورو ته صلاحیت نه ویشي او غواړي ټول کارونه په خپله ترسره کړي عملا داسې نه ده عملا یې تاسې وینئ چې هر څه تقسیم یا تا په دې بازار کې خلکو ټوکه جوړه کړې وه رئیس جمهور ته وویل په شرعي لحاظ باندې روژه روا ده چې روژه باید وخوري و ډاکټر صاحب عبدالله په د مابین کې ورغلی وویل انډیواله زما او ستا حکومت پیپچي پیپچي دی دا روژه هم پنځلس ورځې زه خورم پنځلس ورځې بیا ته خورې دا خلکو ټوکه جوړه کړې وه تر دې پورې چې سړی دغه عمیکې وګوري د دوی هر څه دغسې تقسیم شوي دي ته دا کابینې ته وګوري نو دلته کمه یکه تازي ده یکه تازي به هغه وخت وایي په هره مسله کې وایي باید مشوره وشي مشوره نه کېږي کدرونه چې وړاندې کېږي ورته کدرونو سره سلیقوي برخورد کوي کدرونه نه مني ولو که هغه ښه کدرونه مي ما درته وویل موږ چې عملا څه وینو خو هغه هغه دي موجود دي راغلي دي هر چا چې څوک کاندید کړی دی هغه راغلی دی په کابینه کې هم راغلی دی په حکومت کې هم راغلی دی په معینت کې هم راغلی دی په ولایت کې هم راغلی دی دا پرون یې استاد عطا نه کوي معرفي دا رسمن نه دی معرفي شوی پرون رسمن معرفي شو پرون رسمن معرفي شو چې بادي والی به دی د برخ والی به دی وي نو ته خپله فکر وکړه دا د دې معنا ورکوي د دې مفهوم ورکوي چې اوس هم په اصولو کې کم شی نشته صرف خبره دا ده چې علاقمندي د دې دپاره نشته چې لوی ګټو ته ترجیح ورکول شي لوی ګټو ته ترجیح نه ورکول کیږي ګروهي ګټو ته ډېره ترجیح ورکول کیږي که چیرې و لوی ګټو ته ترجیح ورکول شي څه خبره ده احمد نه محمود محمود نه کلبي په هغه چا کې چې استعداد وي په هغه چا کې چې توانمندي وي هغه ته باید دا مجال ورکول شي چې د کار پر سر باندې راشي نه دا چې اتمن په اصطلاح باندې که اهل دی که نه اهل دی دی باید اتمن راشي چون زما د ډلې دی چون زما سره یې ځغاستلی دي چون زما سره یې منډه کړې ده په اصطلاح باندې نو تاسو خو چې وینئ په اصطلاح باندې اوس خو فعلاً دغسې یو حالت حاکم دی استعدادونه ډېر سخت په نظر کې چا نه دي نیولي د دغه وطن راتلونکي چا په نظر کې نه دي نیولي دغه وطن په اصطلاح باندې کومې خواته موږ خوځوو د دغه ټولنې بدبختي او ستړیا او مشکلاتو ته چا څوک ځیر شوي نه دي چې ټولنه په څه حالت کې فعلاً قرار لري یعنی واقعاً دغه حالت که سړی درست درک کړای شي هر اړخیزه د خپلې ټولنې ټول
بخشونه او برخی واکن باید تکان وخوری د تکان حالت دی ټولنه د مطلق پشتاپ حالت کې ولاړه ده. هیڅ نوه خوځښت وجود نه لري، هیڅ نوه امیدواري وجود نه لري. او بیا چې پر دې سربیره دغه پوچي او بې ځایه خبرونه هم سړی واوري په اصطلاح باندې چې ولا اختلافات موجود دي ولا مشوره نسته ولا منم ولا نه منم، دا هنوز پر دې شیانو باندې بد تاثیرات کوي. هغه پښتو کې یو متل نه حق نه دی، متلونه په اصطلاح باندې د انشتاین فرمولونه دي، ویل چې دایګانې ډېرې سي د ماشوم سر کوږ راځي. موږ بدبخته په دې کې سو چې اوس هر څوک ملک سو، هر څوک ځان ته دا حق ورته ورکولو والا دی چې د دغه لوی ملت پر سرنوشت باندې تصمیم ونیسي. دا خپل ځان نه مې تر کوي چې مننه کوم قهرمان صاحب، انشاءالله بېرته ګرځو نور مسایلو باندې بحث کوم. ډاکټر صاحب، ای سخنای رئیس جوایه که در بلخ په اشاره کردن چقدر رب میگیره به ای که گفته میشه که ډاکټر صاحب عبدالله میخواستن که عطا محمد نور رسما به حیث ولی بلخ دوباره معرفی کنن، اما رئیس جمهور اجازه نداده، گفتن شاید خودم برم معرفی کنم یا هم اختلافات دیگه. خب ما فکر نمیکنم که این سخنان ارتباط بگیره با مو موضوع چیز معرفی والی یا عدم معرفی والی توسط رئیس اجرایه یا رئیس جمهور. اما ببینید، ما یک چیز خدمت را عرض میکنم که حکومت وحدت ملی در اول خدمت را عرض کردم که با یک امیدواری به وجود آمد، بله، با مردم بالایش اعتماد کرد. اما متاسفانه رؤسای حکومت وحدت ملی بخصوص رئیس جمهور کاری را که باید انجام میداد انجام ندادن. ببینید، کمیسیون اصلاحات انتخاباتی باید تشکیل میشد، افراد بی‌طرف باید در ازو می بود و او کمیسیون به کار خود آغاز میکرد، حداقل زمینه را مساعد میساخت به حکومتداری خوب، یعنی به حکومت، به حکومت، یک حکومت قانونمند، یک حکومت مشروع که زمینه را مساعد میساخت. انتخابات پارلمانی میشد، انتخابات ولسوالی ها میشد، تا یک ما یک شورای یا پارلمان مشروع میداشتیم، یعنی سر امیم یک ضربه به پیکر حکومت نمی بود. متاسفانه نو ما از این دوران میگذره تا هنوز یک قدم هم کس نبرداشته. به خاطر چی؟ به خاطر که سر افراد میچرخن. احمد باید حتما رئیس کمیسیون باشه، یا محمود باید رئیس کمیسیون باشه که در تیم ما بوده، یا از فکر ما تر چی میکند پیروی میکنه. به منافع ملی فکر نکردن، فکر نمیکنن که ایجاد کمیسیون اصلاحات انتخاباتی یک بنف مردم افغانستان است، بنف از این کشور تمام میشه. خوب است که ایجاد بکنیم، اگر سر احمد مخالفت است محمود به جایش بیا فرق نمیکنه. یک، توزیع تذکره الکترونیک از نظر مثلا از نظر قانون مشکل نداره، از نظر ضروریت ها ضرورت اشد جامعه ما است که باید هر چیزو تر توزیع شود. من دنبال پوینت های مثبتش نمیگردم که چه نفع داره، کل مردم افغانستان میفهمد چه نفع داره. حداقل یک پروژه ملی است. شما میبینید دایی هم هر روز از زاویه های مختلف یک گپ جدید میکشن. در یه آخر رئیس جمهور گفته که باید سر محتوای از این باید فکر شود، این در کابینه جر بحث، در صورتی که در حکومت قبلی سر محتوا، سر دیزاین، سر تر چی باشه چی نباشه سالها سپری شد تا بالاخره نتیجه شمی برآمد که در شورا او به عنوان یک مصوبه صادر شد، از او قانون پاس شد. به عوض از اینکه رئیس جمهور ما بیا سر موضوع امنیتی عموم متخصصین دکترین امنیتی را بخواه، کسایی در بخش امنیتی بلدیت خوب دارن، یک طرح بزرگ، یک برنامه بزرگ، یک مطرح بکنن، یک استراتژی دراز مدت ترسیم بکنن، به وزارت های داخله، دفاع، ریاست امنیت بر زینا طرح بتن که در این چارچوب شما میتونی عکت بکنید، در این چارچوب شما میتونی حرکت بکنید که تا ما شاهد آوردن ثبات به این وطن باشیم. اینا موضوع چهارم فرزند بیوزیک بیان در بخش اقتصادی یک دیدگاه بزرگی را مطرح بکنن. به حرف زدن گپ مشکل حل نمیشه که ما میخوایم افغانستان یک کشور نمیفهم در سال 2000 چند این ترکی بسازیم، صادراتش به این حد باشه، وارداتش به این حد باشه. ما چون رئیس جمهور میگم، بیشتر رئیس جمهور برنامه داد، اختیار از اونا هستن. وقتی که نام رئیس جمهور میگیرم، طبعا رئیس جمهور هم در شریک هست، یعنی بعد حتما اینا مشترک کار کنار از باز اشاره میشه کارهایی را که انجام دادن. حالا گفته میشه برای بار اول نماینده طالبا با نماینده حکومت افغانستان در اسلام آباد نشستند. نه خدمتتون، در بخش صلح، در بخش فساد کابل بانگ هم میگن، وزارت شهرسازی را میگن، و از ده ها قرارداد گفته میشه که میلیون دلار، یعنی تو بارات ایش بجاست. هدف ما دیگه چیز بود. من میگم که رئیس جمهور ما بیوز از اینکه بیا وقت شده این گپای کلان مثلا بسرف مصرف بکنه و یک چیزایی به نفع مردم ایجاد بکنه، اینا آمدین در فقط
در مسئله انترویو فکر میکنی که مدیر یک شعبه با یک کسی انترویو یا مصاحبه میکنه، مصاحبه با والی، مصاحبه با قمندان امنیه، مصاحبه با رئیس، مصاحبه با مدیر، مصاحبه با وزیر، همه روزا در جلساتی است که هیچ ارزش آنچنانی نداره، شاید در جای خود با ارزش باشه، اما نسبت به برنامه‌های بزرگتر اینا چندان ارزش نداره. امیر میتونه یک کس دیگه مصاحبه را بگیره، لب لب بشه برای که آدم خوب است یا آدم بد است. در امر مبارزه با فساد داری اینا خودشان تا به مدیریت هم دخیل هستند، یعنی این مدیر چی میکنه، رئیس چی کرده، خوب است یک کمیته را تشکیل میدادن موضوع فساد را دنبال میکرد. ما یک ریاست داریم، اما خودش بتونه که کنترل کنه، گپ خوب نیست، اگه توانایی داشته باشه بتونه کنترل کنه، گپای کلان از پیش میمونه. امیر من خدمت را نرس کردم در ارتباط با موضوع آوردن امنیت، حکومت چه برنامه داره؟ هیچ برنامه ای نیست. اما از نظر دیگه اگر ببینین بی‌طرفانه اگر قضاوت کنین، این حکومت در قضاوت ما بی‌طرفانه است. در بخش امنیت چقدر موفق بوده؟ 130,000 نیروی خارجی از افغانستان برآمده و تمام مسئولیت شمی نیروها به دوش گرفته. ما حکومت دستاوردهای نیروهای امنیتی را نقد نمی‌کنیم. ما میگیم که امنیت روز به روز بدتر شده روان است. فعالیت دشمن بیشتر شده میره، هم دشمن داخلی هم دشمن بیرون مرزی ما، اونا برنامه دارن میخوان که وضعیت از این بدتر بسازن. ما خب با جان و دل نیروهای امنیتی ما دفاع میکنن، اون مشکل جدا. ما میگیم که به عوض از اینکه در گپای خرد ریزه، هر گپ به جای خود ارزش داره، بعضی چیزا ارزش کمتر است، بعضی ها ارزش بزرگتر است. به عوض از این بیان معیار ارتباط یا دوستی را با کشورهای همسایه تعریف بکنن، منافع ملی ما را تعریف بکنن. منافع ملی از دید رئیس جمهور ما یک چیز، از دید رئیس جمهور یک چیز، از دید پارلمان چیز دیگه، اصلا کس نمیفهمه منافع ملی چیز. یعنی بر اگر یک چیز به ضرر یک گروه تمام شد، اون را میگن که ضد منافع ملی، اگر به نفع یک گروه دیگه بود میگن در چوکات منافع ملی است. یعنی این گپا را باید تعریف بکنیم. همین علی روابط ما با پاکستان، دوستی ما با پاکستان، برنامه صلح، اینا کلش زیای وقت است. اگر ما دوستی با پاکستان داریم، باید از طرف حکومت افغانستان تعریف شده باشه. ما دوستی با پاکستان میخوایم، همسایه خوب میخوایم باشیم، در گذشته بودیم، هستیم و میباشیم. اما اینی گپا را باید پاکستان ناراحت بکنه. ما اگر صلح با پاکستان یا با طالب میخوایم، حداقل از پاکستان به عنوان یک کشور دوست بخوایم که اینی مراکزای القاعده، نمیفهم دهشت افغان، بالاخره تروریستی در این مناخت ها جای بجای شدن، شما بانا کردن نمیتونید که در اختیار ما نیستن، دروازه بسته کنین، افرادش به ما روان بکنین. ما یک نمونه خدمت نرز میکنم. یکی از طالبای پاکستانی، یکی از کسایی که در پاکستان فعالیت داشتن، در زندان بگرام، یک گپ محرم است، در زندان بگرام بندی بودن، اما توسط فشار پاکستان از بگرام کشیدن آوردن در ریاست جمهوری، با ایسای دادن، ایسای اما سوال و جواب خود کرد، بالاخره تسلیمش دادن، بردش پاکستان. ما که تا این حد همکاری میکنیم، حداقل پاکستان هم یک قدم برداره. در رابطه با موضوع صلح با طالبان، آلی طالب وجود روز به روز نقش طالب کمرنگ شده میره. ما نمیخوایم که جنگ وجود داشته باشه. هر صلح اگه ولو با یک گروه 30 نفری هم صورت میگیره خوب است، اما به شرط از اینکه اما صلحی که ما میکنیم، مسیر صلح ما روشن باشه، تشکر دکتر سبین، انشاءالله اهداف ما روشن باشه. وسیق صاحب، ولسمشر په وړو کارونو کې ځان مصرف کړی دی، ولې نه غواړي چې لویو کارونو ته مراجعه وکړي؟ او کوم کارونه چې باید ولسمشر کړي وای هغه یې نه دی کړي؟ چې ډاکټر صاحب اشاره وکړه چې د کمیسیون د ایجاد د اصلاحات انتخاباتي و د تذکیرو مسله و نور مسایل چې دا کارونه باید کړي و هغه یې نه دی کړي. زه فکر کوم هغه کارونه ټول احترام سعادت صاحب سره، چې هغه کارونه چې ولسمشر کړي هغه هم واړه کارونه نه دي. یو دښمن داسې انګیرلی و چې په شپږ میاشتو کې دغه نظام ته باید سقوط ورکړي. خپل ډېر وخت یې په دې باندې مصرف کوي چې څنګه کېدای شي چې خپل سربازانو افسرانو ته روحیه ورکړي، مورال ورکړي او انګیزه ورکړي د دفاع، چې هغه باعث شو چې نه یوازې دوی په دې ونتوانېدل چې سقوط ورکړي، حداقل چې دوی داسې انګیرلی و چې حداقل 4-5 ولایته باید سقوط وکړي، فقط ولسوالۍ لاس په لاس کېږي. یعنې دا هغه کار دی چې یعنې تصادفي نه کېږي، دا کار دا تلاش غواړي د شپې او د ورځې هره لحظه، حتی په خپله ورتګ نظامي قطعاتو ته. دغه په اصطلاح د اقتصادي مسایلو په ارتباط ډېر تلاش سوی چې څرنګه، یعنې داسې نه کېږي چې په شپږ میاشتو کې یا په نهو میاشتو کې دغه ټول کارونه موږ نهایي طلبه کوو اوسو چې ژر دې دغه نتیجه په اصطلاح لاسته راوړو. دا هغه شاید
کارونه وی چې ورسته به نتایج معلوم بلې مسئله ته اشاره وکړه چې ولی غواړي تر مدیره پورې خپل داخل وسی هر شخص نه غواړي خپل انټرویو وکړي مصاحبه ور سره وکړي چې هغه مقرر شي زه فکر کوم چې تر مدیره خو به نه اما یو ولی چې مقرری رئیس جمهور باید پوښتنه چې دوی څومره ظرفیت لري لري نه لري دا چې به دوی څوک دغه کوي اما دا ضرورت دی که یو وزیر مقرری امی بعضی ولیا را که رئیس جمهور یا رئیس جایت تعیین کردین با خدا که مدیریت یک اداره عادی را داشته باشن نامش هم نمیگیرم خب من تا امی انترویو به خاطر چی بود اگه واقعا انترویو به خاطر شایسته سالاری بود خب میشه گاهی گاهی که آدم به عمق به اصطلاح یک شخصیت نتونه برسه ولی در جریان کارش امکان داره در شش ماه کارش ثابت میشه و به یقین هرگاه کارایی نداشته باشه ظرفیت نداشته باشه مدیریت خوب نداشته باشه به یقین که او کنار خواهد رفت و او را کنار خواهد زدن یعنی نخواهد گذاشتن آه اگر باز سر یک کسی که ظرفیت نداشته باشه کارایی نداشته باشه توانمندی های کاری نداشته باشه مدیریت خوب کرده نتونه باز اگر او را سر حفظش پافشاری شد و مردم گفت که نی امی کارایی نداره باز دو صورت این سوال ایجاد میشه در غیر از او تا تو وقت نمیتونیم چیز بکنیم و این که چرا به بعضی کارهایی که باید میرسیدن نرسیدن من پیشتر هم گفتم که مثلا در رابطه با اصلاحات انتخاباتی یا کمیسیون انتخابات خب بی بسیار طبیعی است بسیار طبیعی است که اول خواه امی جامعه به دو قد اگر بگوییم تقسیم شد در انتخابات به طور طبیعی تقسیم شد حالا از هر کدام که میه این او گویا به طرف نیست ولی بسیار کساس ای با ایمانو نیست که او طرف کسر داشت او آمده فقط به خاطر آینده خود برای کس رای داده ای که امروز او کس چقدر میتونه به اصطلاح اونم آرمانایی را که او داره ضرورت افغانستان است یا تعهدات کرده او چقدر عملی میکنه این بود دیگه قضیه است په ټوله کې وسیخ ته تاسو دې سره موافق یاست چې حکومت تر اوسه پورې بریالی او یعنی ولسمشر خپل کارونه راضی ښکاري وایي چې ډېر هڅه مې کړې دومره کارونه مې کړې اما اجرایي رئیس وایي چې اقتصادي امنیتي او نور برخو کې مې څه نه دي کړي زه وایم هغه فاسد اداره چې د تیر نظام نه شړل اداره یعنی شړېدل اداره چې اصلا یعنی د نظام په ټولو رګونو کې د فساد ناری اول کی او فساد شته بله او ګوري پرون یو والی د پیسو په بدل کې مقرره ده نه څوک سترګې نه پشي په ډول اما نن څوک هیڅ دا د تمه نشي کولای پرون دا نیت نه و اما نن دا نیت شته پرون چې وزیر مقرره ده موین والی هر څوک هغه حتما د معاملې په نتیجه کې اما نن کوشش کیږي چې دا د کفایت ده نگانه، ده ظریفیت ده نگانه، ناسی بو ارزول شی، احتمالاً پده که کلا کلا اشتباه هم کی، ده دین استرکی نشو پرده باده. اما ده اشتباه باید که چیری کی رفع شی، چه اقا مطمئنم چه دوی چه متوجه کی رفع کی. بل پا زمن که زفکر کنم چه ده دکتر صاحبان، دکتر صاحب غنی نور هیچ کم ده نلری، یعنی اراده پدی که لدی چه دا کار باید بوشی یعنی در افغانستان دیدی حالت نووزی چنگ و تلیشی با کم ارخونو که پی اقتصادی برخه که نظامی سیاسی و طولانیز و فرهنگی که چه باید بوکی داده دوی دقه دی دی خپل استاد پاتی شوی رازی چه دا سی قضاوت بکو وطن رو بند گران دی یعنی پا افغانستان که دی غوری چه یعنی نه یوازی پا افغانستان که دو دنیا پسطه دنم زه فکر نکوم چې دغه اعتماد او اعتبار چې ده درلودی مخکې د انتخاباتونه جریان د انتخاباتو کې چې خلکو ورته رایه ورکړه نن زه فکر نکوم چې دی د څه شي په خاطر دغه اعتبار خپل اعتبار ته صدمه رسي زه فکر کوم چې دی غواړي چې خپل اعتبار ته لا پسې دغه ورکړي اوس هغه یو برخه ده چې دی غواړي خپل اعتماد وساتي یا اساس په وینا باندې افغانستان رو باندې ګران دی غواړي افغانستان ته کار وکړي دا خو یو بحث دی بل بحث دا دی چې توافق کړی او چا سره چې نیمایي حکومت کې د شریکو مشوره به در سره کوم دا کارونه به کوم هغه خواته ورنه ناراض ده وایي کار نه دی شوی امنیت ورځ په ورځ خرابیږي او زموږ ترمنځ اختلاف دی زه تاسو وګورم دا به د دوستانو دغې بله زما په نظر څرنګه چې لیدل کېږي وزیران هماغه 50-50 معرفي شول و نه شو
والیان هم اکثرا دغه خبره ده او د چې کله کله په بازی کرکټرو باندې احتمالا دغه راشي بازی سلیقوي اختلافات راشي دا ممکن دی اما دا چې په اصطلاح هغه تعهدات شوی عملی شوی نه دی هغه څه چې عملی شوی عملی شوی زمینه به ورته بازی کارونه دی چې تر اوسه هم زه فکر کوم دغه امنیتی وضعیت دا خپل مشکلات لري زه مطمئن یم چې دغه راتلونکي انتخابات هم هر وخت چې کېږي یعنی یو کال نیم کال چې وروسته اچول کېږي ډېر به زموږ د خوښې سره سم به ونه اوسي هو کېدای شي چې دا اصلاحات تر راتلونکي ریاست جمهوري انتخابات پورې هغه وخت به مننه کومه قهرمان صاحب اوس بحث په دې باندې دی ډاکټر صاحب وایي چې رئیس جمهور په وړو کارونو کې کوچنیو کارونو کې ځان مصروفه کړی دی لوی کارونو ته مخه نه کوي ځینې مسایل چې تعهدات یې کړي وو هغه یې ترسره نه کړي چې دوی ورته اشاره وکړه اما وسیق صاحب بل اړخ نه دې زاویې ته ګوري چې وایي نه کار شوی دی مخکې والیان قمندانان په پیسو مقرریدل نن نه مقرریږي همداسې مقرریږي د لیاقت یا شایسته سالاري پر بنسټ باندې مقرریږي او کارونه شوي دي په منځ کې تاسو څه نظر لرئ زه چې ورته ګورم د رئیس جمهور لاس ټینګ تړلی دي دوو اړخو خلکو ورتړلی دي هم بیرونیانو ورتړلی دي چې دغه څه یې ورباندې تعمیل کړل بله او هم کورني اړخ کې د کرزي صاحب څه یې راشروع کړه د جادر مشرانو رهبرانو یې راشروع کړه د مدني پالانو څخه بیا هر اړخ د جامع غوښتنې لري او هر څوک ځان ته حق ورکوي هر څوک ځان ته حق د ملکۍ ورکوي حق د تصمیم نیولو ورکوي اوس هم دې سړي ته چې زه ګورم د دا دومره ډېرو غوښتنو په منځ کې د دا دومره ډېرو فشارونو سره سره تر ډېره حده پورې هغه خپل کورنۍ وظیفه په ده پورې چې څه اړه درلودل په ده پورې چې مشخص اړه درلودل تر یو واده پورې دا سر ته رسولی دی ولې لاسونه یې بند دي لاسونه یې ټینګ تړلي دي دغه پزا قستی راغلې ده هم د کورني اړخ له خواسه هم د بیرونی اړخ لاسونه یې تړلي دي بل خواته مثلا اشاره کېږي چې نه یکه تازي کوي دا څنګه مسله ده اوس نه خو تاسو راسئ چې دا داسې یو محاسبه ورباندې وکړي په اصطلاح باندې چې لاس تړل څه معنا دغه یو کرزی صاحب چې د ارګو بغل ته ناست دی کم څنګه کونه چې ورچی ودا نظام ته په خدای باور وکړه چې دا تا د سړی پر ځای کښینوم د اشرف غنی پر ځای د کښینوم او دغه څنګه کونه درواچوم دغه یو دغه څنګه کونه څخه چې ته په اصطلاح باندې د خپل ځان نه خلاصې را دخې ستا به د سر ما سر بیشتان تک سپین سی په اصطلاح باندې نو ته را واخله دغه ټول اړخونه چې ما درته وویل هر څوک ځان ته حق ورکړي دی ملکی هر څوک ځان ته حق ته تصمیم نیولو ورکړي ټول ملکان دی او تصمیم نیولو والا دی دا ټول غوښتنې لري دا ټول ځینې غواړي په اصطلاح باندې بیرونی خلک چې د بیرون سربریتی دي هغه هم ځان تخپل غشتنې لري دا ټول غشتونه په منځ کې دا ټول پر دې دلالت کوي چې تا ته مجال نه درکې چې ته په پراخ لاس باندې کار وکړای شي ته په اصلاح باندې په خپل تصمیم نیولو باندې خپل ستر سره کړای شي اوس کښ کې دته دا مجال یو چاور کړی وای نن به د مسولیت د څه خلکو پښتنه کوله چې سره تا ته مسولیت او صلاحیت ټول درکول سوي دي ولې تاسو راسي وی ګوري چې په دغه ټولنه کې د بیرونی اړخیم وسنجوي کورنۍ اړخیم سنجوي چې آیا دی پراخ لاس لري آیا دی پراخ د تصمیم نیولو توانمندي لري نه خیر یو شی دی راغلی با درته ویل چې تعمیل څو د هر اړخ زه هم کورنۍ فشار په نتیجه کې هم د بیرونی فشار په نتیجه کې ولې نن زه یو خواست اصلا د مشکل دو حل ته یو خواست دغه خلکو ته کوم چې دا بې مورده او بې ځای فشارونه واردوي پرېږدئ چې دغه کښتۍ په یو حالت کې خپل ځان سامبال کړي او ساحل ته د پرېوتلو توانمندي پیدا کړي ولې که دغه حالت دوام وکړي دا ما چې درته چې زه هم تشویش لرم عام ملت هم تشویش لري هغه یې د دغه خبرو څخه لري په خدای باور وکړي ضرور نه دي چې پر مطبوعاتو یې سړی مطرح کړي دا مسایل چې هغه څه چې زه خبرېږم په شخصي لحاظ باندې چې څومره منفي ګرایشونه څومره منفي تلاشونه روان دي چې دغه په اصطلاح باندې شی خراب کړي دا شی سړی کړي نه مې درته وویل چې د نړېدلې پار سره مې تشبیه کړي چې خلک ناست دي د بیخ په کښلو باندې څلېرویشت ساعته تپو تلاش کوي کار کوي په اصطلاح باندې چې و دغه شیان ته سړی وګوري اوس هم باید دې سړي ته سړی آفرین ورکړي آفرین په دې باندې چې د دغو نه بلاو په منځ کې چې سړی خالي دغه ژوند تنظیم کړي وی کولای شي دا هم یو ډېر غټ دستاور دی یو ډېر غټ نتیجه ده په اصطلاح باندې ولې فقط خواست به دې ته وکړو د تلویزیون څخه به استفاده وکړو
چې دغه خلکو ته چې دا بې ځایه او بې مورده فشارونه واردوي، لږ دې و خدای ته وګوري، لږ دې د وطن و بدبختۍ و ستړیاو ته وګوري، دا وطن دې پرېږدي چې په اصطلاح باندې خپل اساسي مسیر طی کړي. زه دوه حالته ګای وخت سره تشبیه کوم. یو هغه وخت چې د نجیب الله حکومت حاکم و او په مقابل کې کم مشکلات و، او یو اوسنی حالت چې په مقابل کې کم مشکلات دي په اصطلاح باندې. نو هغه وخت امکانات د دغه امکاناتو په برابر باندې خورا ضعیف او کمزوري و، په اوسني وخت کې خورا ډېر امکانات دي. دا چې نه توانېږي یګانه علت یې همدا دی چې په هغه وخت کې دا فشارونه وجود نه درلودی، ټوله یکنواخته یو لاس تصمیم نیول قاطع وه، په اصطلاح باندې تصمیم قاطع نیول کېدی. اوس تصمیمونه ډېر دي، اوس ملکان ډېر دي، اوس په اصطلاح باندې هر کله بور خیال دی، هر سړی د ځان دپاره حق ورکوي چې زه باید ملک یم او د تصمیم نیولو توانمندي ولرم. په دغه کې و نه توانېږي چې عادي اکل دغه کښتۍ د دغه حالت څخه د دې توپاني څپو څخه لږ هم د ساحلو خواته هیکې یا ووایي په اصطلاح باندې. بې له دې څخه چې ملت یو اساسي شي ته ځیر نشي او ملت یو فشار وارد نه کړي، دغه خلک چې دا بې ځایه غوښتنې لري، دغه بې ځایه په اصطلاح باندې فشارونه چې واردوي، دغه ځان ته چې بې ځایه حق ورکوي تر میدي اخر زمانه پورې دی باید په اصطلاح باندې د تصمیم نیولو په مرجع کې سړی واوسېږي، پر دغه دې فشار راوستل سي، دغه خلک دې خاموش سي، دغه خلک دې کښېنول سي، ور دې کسې مجال دې ورکول سي. په هغه صورت کې بیا انتقاد هم پر ځای دی، فشار هم پر ځای دی. که چیرې دوی د دغه ټولو شیانو کې ونه توانېدل چې دوی خپل اساسي مسیر طی کړي، بیا نو مسؤلیت راجع کېږي. ولې په دغه حالت کې چې دا تاک شینه هم به مشکلات لري، که دا زه راسم هم به مشکلات لري. دغه زه د خپل ولایت په سطح باندې محاسبه کوم، ګورم یې په اصطلاح باندې، په خدای باور وکړه دغه غوښتنې چې دا بې مورده او بې ځایه دا یو تعداد انسانان لري او غواړي او ځان ته حق ورکوي، چرت به دې واخلي چې وسړی تا خپل ځان متر کړی دی، د خپل ګز و بر باندې ته نه ګورې اوس په صفات شمال ستا د سم والي ولاړېږي، د خپل اصلي وظیفې څخه ځي عسکري د لباس ځان ته اغوندي، پر خپل سر باندې زه ځمه په اصطلاح باندې اسمان ځکې ته کښته کوم، ځکه اسمان ته پورته کوم. دا خپله ذاتاً یو خودسري ده، دا په خپله یو بې پروایي ده، د یو چا په حق کې په اصطلاح باندې بې دغه ده په اصطلاح باندې چې کېږي، چې تر څو په دې وطن کې دغه بې پروایي ته د پای ټکې کښېنوښول سي او په اصطلاح باندې دغه خبره ده دغه بېکاره خلک ټول یو بغل ته نیسي او سم دم اساسي کار و اهل کار ته ونه سپارل سي. ممکنه نه ده چې دغه شي 50 اشرف غنی خان راولي، 50 نور راولي، کتن د دغه وزارت څخه خپل ځان نه سيستله چې د امام سبق شنه د کار نه سم کولی شي تاک شنه مومن نه سيکول. من نه کوم عباس جان باندې کوم ان ګونه کې آیا دو رهبر حکومت وحدت ملی نمیتونه سر بین خود مشکلات خود حل بسازن که حرفشان به مطبوعات میبره، یا فکر میکنی که حالا بسیار پیش رفته این مشکلاتشان؟ قبل از یک چیز خدمت عرض میکنم که آقای قهرمان گفتن که رئیس جمهور بیچاره مجبور است. خیلی پس مدیریت چرا میگه؟ یعنی در هر کشور دوست دارد دشمن دارد، هر حکومت مخالفین دارد موافقین دارد. اکثر کشورها یک تاریخ جنگ را تیر کردین، بالاخره یک رهبر به وجود آمده یا پیدا شده، امی وطنش از بحران نجات داده. او در صورت امکان داره که رئیس جمهور حلقه حاکم بر منافع ملی بیندیشه، او در صورت امکان داره که منافع عام مردم در افغانستان بگیره. در او صورت است که باز میتونند این وطن از این بحران نجات بتند، باز میتونند که کسایی که چنگک میندازند یا مزاحمت میکنند یا نمیفهم حق میخواهند و آیسته آیسته نقششون کمرنگ شده میره. در صورتی که حاکم از این کشور در حلقه خرد بیندشه، طبعا چنگک هم بیشتر شده میره، مزاحمت هم بیشتر شده میره و حکومتداری هم باز نتیجه نمیده، یعنی مردم ناراض میشه. هر زمانی که اگر شما به تاریخ افغانستان توجه کرده باشی، تا هنوز در تاریخ افغانستان رئیس جمهوری پیدا نشده که خود رئیس جمهور مردم افغانستان فکر کرده باشه. درست است در تایتل در نوشته همونطور است، اما در عملکرد باز خود مختص میسازه یا به یک گروپ یا به یک حزب یا به یک سمت یا به یک قبیله، ای باز نتیجه نمیده. یعنی مشکل افغانستان همیشه می بوده. فکر میکنید رئیس جمهور فعلی هم همین مشکل داره؟ در عملکرد شمی رقم است. خود متعلق به کدام گروه قوم چی میدونه؟ بله در عملکرد همین رقم. من مثال براتون میگم. بله. اینو شما باز یادداشت کنین. وزیر دفاع از شورای ملی رای رد گرفته. اید یاد داشته باشین که شاید این آدم به عنوان سرپرست نگاه بکنه. در صورتی که رئیس جمهور منافع بزرگ میشه، شورای ملی یک کس رای داد، هر کس که بوده باشه، تو میتونی احمد برو محمود به جایش بیا، فرق نمیکنه. یا مثلا در ترکیب همی انتخاب وزرا، چرا مثلا پافشاری داره حتما باید از یک قبیله باشه وزیر دفاع؟ چرا نمیتونی به یک ازبک
اگر میخواد رئیس جمهور افغانستان باشه چرا نمیتونه به یک هزاره؟ چرا نمیتونه به یک تاجک؟ یعنی به این ما میخواهیم که وقتی که رئیس جمهور میخواد در عمل کرد خود ملی نشان بده، نه در لفظ نه در افزار، در همون تو یک وزیر، همون تو یک قمندان، همون تو رئیس اجرایی، همون تو دیگریش، یعنی هر عمل کردشان جوابگوی خواست مردم بوده باشه که بفهمند که نمی در عمل واقعا به منافع ملی اندیشیدن. اما یک چیزی که شما اشاره کردید، فکر نمیکنید که هر کسی که در انتخابات هر سمتی که رای داده او از خود توقع داره؟ مردم لوی پکتیا میگن که یک وزارت حد خلق ماست. ما چی میگم براتون؟ آفرین، شما سر اصل گپ اومدید. رئیس جمهور و رئیس اجرایی در اول حکومت باید بین هم میشتن، یک استراتژی را تدوین میکردن که ما وزیر که انتخاب میکنیم کدام معیارها را در نظر بگیریم، والی کدام معیارها را بگیریم. در امو چارچوب از هر سمتی که می بود فرق نمیکرد. چه نوع خوشنامی و نگنامی را داشته باشد، چه نوع اداره را انجام داده باشد که ما را جذب بکنیم. متاسفانه یا این کار را نکردن، یعنی یا برخورده سلیقوی شد. طبعا هر کسی که در کمپاین ها شریک است و میگه ما باید به چوکی برسیم، ولو که شایستگی و اهلیتش هم نداره، پافشاری میکنه، واسطه میکنه، وسیله میکنه، نشد زور نشان میده که ما باید به یک جای برسیم. به خاطر از اینکه این برنامه را قبل از اینکه یا این کار را میکردن در اوایل حکومت وزیر بعد از شما معلومه چه کردوش خود وابسته به گروه میدانه، نه به مردم افغانستان. هر دو خب طبعا زینب هر هم این طرف سلیقه‌ای برخورد میکنه، همون طرف سلیقه‌ای برخورد میکنه. هر کسی که به دروازه‌شون نزدیکتر زودتر میرسید همون میشه، و کسی که شایستگی شده شاید به سال هم نرشه. تشکر. فقط بیا جمله که چه د ملی وحدت حکومت مشران سلیقه‌ای برخورد که ایزان یو دل قوم یا گروپ پوری به تعلق گنی نه افغانستان ټول وګړو. زه فکر کوم ډاکټر صاحب غنی خو زه په دې کمپاین کې ورسره نه حزب لري، نه کوم خاص گروپ لري، نه کوم ډلې پورې هم مربوط. یو مثال دوی ورکړ چې وزارت دفاع ته ولې کوشش کوي چې پښتون باید معرفي کړي. حتمي نه دی چې پښتون وي، دا زمنم اما خبره پوتش کېده چې که په دې تقسیماتو کې هم راشي خو وزارت دفاع ده په تقسیم کې. ګوره یو کس به دی به د خپلې خوښې سره معرفي کوي، یعنی دا په دې مفهوم نه چې د ده په اصطلاح د قوم یا د ده نږدې څوک وي چې حتما اعتماد ورباندې ولري. زه فکر کوم هر څوک چې د دې ظرفیت ولري دغه توانمندي ولري، حتما داسې یو څوک معرفي کوي. اما دا په دې بنیاد زه فکر نه کوم تر هغه حده پورې چې زه د ده په افکارو باندې پوهېږم، یعنی دی ځان نه تړي نه په ګروپ نه په قوم نه په دا و دغه، یعنې دی غواړي چې هغه څه چې ملي رنګ یې اخیستی، ملي څېره دی د ده تجارب، د ده ژوند، نو هېڅکله نه غواړي چې دا ځان بېرته راولي او محدود کړي په یو قوم باندې. زه فکر نه کوم چې او تر اوسه داسې بېلګې، یعنی زه نه وینم چې دی واقعا دا کار که یې کړی وي، صادقانه زه د یو افغان په صفت زه وایم چې ډاکټر صاحب ته په دغه ځای کې دغه نه دی، این مناسب کار نه دی چې تاسو کړی. این داسې بېلګې چې داسې قومي برخورد یې کړی وي، یو محدود یا د ګروپ په حساب کار کړی وي، داسې نه دی. ډېر کسان دي چې راغلي دي، حتی د ده په دغه کې نه وو، په کمپاین کې نه وو، اما یو څوک راغلی وزیر شوی. یعنی هېڅ وخت دا دغه نه مننه کوم. قهرمان صاحب بس جمعندي کوم وروستۍ جملې تاسو په دوه حالت کې کېدای شي موږ سمې خواته وخوځېږو. اول تفاهم یې سره کړی، یا د بیروني فشار په نتیجه کې، یا د کورني فشار په نتیجه کې، په دغه تفاهم باندې د صداقت سره وکړي، دغه شی د سم سره تقسیم کړي، په کار کې د سم رقابت سره وکړي، رقابت یې په کار کې سره وکړي، چې څوک ښه د دې خلکو دپاره مستر د خدمت واقع کېدای شي. که چیرې دغه شی نه جوړېږي، د دغه نڅه نڅه حالته دی وباسي، اشرف غني د قاطع انقلابي برخورد وکړي، یک ناوخته دی که یو لاسته دی غواړي تصمیم دی ونیسي، خپل د تصمیم دپاره د بستر پیدا کړي، او بستر ممکن دی چې ورته پیدا کړي. دغه دوه حالته کې موږ کېدای شي دغه کښتۍ ساحل ته پورې باسو، یا په قاطع تصمیم باندې په اصطلاح باندې دا ټولو فشارو ته نه جواب ورکول، او که چیرې په اصطلاح باندې فشارونو ته مثبت جواب ورکوي تفاهم کې مخته ځي، بیا په تفاهم کې اخلاص او صداقت دواړو ته پکار دی، چې دواړه په جدي ډول باید پر دې فیصله سره وکړي چې په کار کې رقابت سره کوو، ځو پر مخ باندې تر څو دا بدبخته ملته ده خلاصون یو لاره په ګډه باندې وپلټو. بس ډېره مننه کوم، بسیار زیاد تشکر. ډېره مننه کوم ټول نه چې خپرونه کې مو ګډون وکړ. کول مردان ستاسو لیدونکو نه مننه کوم چې تر دې دمه زموږ ملتیا وکړه. تر بیا د خدای په امان.